ور سره پر سوق بوز سوق پر درایو کی دی سوق سوق موټر بوز پارکینګ کی بیا کاکا کینا سره کا سما کینا سګه کی سما کینا لگا بوز په دې کې به یو آسان شی را تکوي بیا په بل کې پنځر نه کم کې مکوا زه او اوه پنشمنت دی اوه لس زلی اوه مایوان زنده باد مایوان زنده باد زشه اوه ماما ویلکم وکشا ماي وان زنده باد یو دقه پینځه د فیوې مای وان زنده باد پینځه د فیوې مای وان زمری دی مای وان زمری دی زه نه یو پنشمنت یو یا وای مای وان زمری دی یا مای وان زنده باد دواړه وای نه او دواړه خو نه ویل کیږي پنشمنت یو دی وای مای وان زمری دی زه نه نه مای وان زنده باد خو دوه سیکنډ پنشمنت شه دی دغه حکم دغه حکم د تلس د فیوې خدا انډي سم دغه بورتو وای صحیح ده اټس اوکی My one. My one زنده باد my one زنده باد my one زنده باد my one زنده باد خو که زه دې ګیره کم کنه ولا جهنم ته دې ولېږم په تا باندې روغ ما باندې جهنم ته مې پرېنږدي چې ومې لېږي راځه بس توپ دې د پنځه زره مینځه زره پنځه زره پرېږدم دې نه پرېږدي پرې او پنځه زره مهم نه دي ها نه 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 پنځه زره روپۍ پنځه زره ماده پنشمنت ده نه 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 هغه اوس لږ سکور به په پارچیز کړي اوس په دلته ما زر زر بلته ولي ما به ورباندې مړ کړي زما ګفټران خو ځي او راځي دا خو داسې لکه د تیارو میدان زما ټیک ټاک څوک راځي محمد محمد که بیس ټاک دي هم وي په پنځه زره نه باید کم نه وي اوکې مایوان چېرته لږ نه شي روان ده نه نه تاسو ته څنګه کوله بدمچې دې څنګه کوله عمر پیژنې تا ته بندن عمر په خوب کې درځي ته به اوس وګورې صحیح تا ته ډبل ټاپ ټول ټول ډبل ټاپ وکشه پرون شپه مایوان درته په خوب کې به خدای راغلې قسم په خدای په پرون شپه په خوب کې مغه مړه کول کوکریچ څه دی کوکریچ زه سار ویده شم کوکریچ څه ویچه ګرځيږي څه ایو دلته یو شان دی کوکریچ دی دوبۍ کې ها دا کورونه مرونه کې کله کله ګرځيږي ها بیا دلته ټول شپه مې ټول ورځ خوب کې هغه راتله لغه مې مړه کول ای زړه راته بد کوبوس قسم په خدای زه ورسم خوب کې ای ګایز مینا کاګا کې نست بیا مینا روغه کې نه مینا دا وګوره نن په خدای دونه کوشش کوم چې زه روغه کې نه مته کاګا نه استه کاګا خو دې سي دا روغه نه استه ما مای وان په ډبل کې سنیپ وکړه مای وان مای وان ټول وېس دی مای وان زنده باد دا دې مای وان لپاره My one double, my one. Qadir, thank you. Sir, shisha uta kawe, shisha, shisha. Osi ugora. Da breta war zwan ugora, da breta war zwan. Thank you, Qadir. Da breta war os ugora. Thank you, Qadir. Thank you, my one double da. My one, sishwi rush double. Muhammad. محمد ڈبل پنځه تبو ډیر کګه کینه مای وان کمرو وان سے ویلکم مای وان زوک لا ولې اوس دی ګفټران ته اوس وایا اوس دی ورته اوس راشه اوس مای وان څه شو ته ناو کم مای وان چې دا ټول ته ویل چې دا یو گزار کې یو دفعه لکه زمرې را رسې اوس راشه اوس اوس مای وان اوس دی سکور راوړه اوس مای وان اوس ګوره اوس مای وان اوس دی سکور راوړه اوس وسیګورا دستانو ګورا ګفتران ډیر ریداس نیو چې یو بل ته پریک دی وای بوش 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 دستانو واو ودلی د ماو نه ویلې و مخلوقا ثانک یو مای وان ثانک یو مای وان مای وان زنده باد مای وان زنده باد مای وان زنده باد دمو د مای وان ګفت زما ګفتران ډیر سره په جنجال شو واز وان شو وان شو مایوان پوهیږم مایوان دلته ماته نه ښکاري پرایویټ د لکه چا اکاونټ دی لکه زمره یو دفعې گزار وکړي پس پنشمنت وکړه پس یو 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 وان وان مې نه زمره نه اوره سي مسافرت وای وان اند ډن شو وان اند ډن وان یو دی وکړل یو رضا ثانک یو مایوان دوسر ټو لاش ادھر سره مایوان فالو کړی و سو کسانی مایوان مجردانو دوستانو پلیز دا یو خو ضرور دا یو کې به پته لګیږي رضا راشه شیخ د مایوان نه نشي ګټلای سید مرجان سابیل افغان صاحب محمد وای مایوان زمره غوندي در رسیدي بالکل مصطفی امدا خبره ده
د مایوان نه بینن و نه ګټې پرون شپې سیده و د کینا سر د پای ته وای لګه سیده کینا سیده روغه ای کینا لسی کاګه ما بوس کینا بوس جدانا حالا ته په بولچ ما کن محمد منا قلبي تکلیف رواچه په دې سیده کینا سیده کینا سیده کینا ها بوس او کسان اور دنسی او مینا مینا بوس مینا ها ای باور وکا پرون شپه مې خوب کې ټوله شپه چې ویلې سیده کینا کاګه کینا اوس ورته راشه اوس کم ناو کم اوکی ناو کم محمد پلیز ټوګیدر سید مرجانا یو کس ته به نه پریږدي چې یو کس لاړ شي ها ستاتول ګیټرانې وی خو زما یو مایوان بلې خو مایوان سره ورته نه شي کولای دې شي وی دې شي خپل کار وکړي دا غزل د خیر نشته دا دلش دا هر څه السلام علیکم سلام سابیلا لاړ نه چې سابیلا ډبل کی پیوزه خالي افغان سیب ته به نه پریږدي پیوزه باندې پلیز سید مرجانا ټول محمد چیرې لاړې بوس ډرایو کې ډرایو باندې دیو بوس وی مې ونس کګا ناستې پول کګا ناستې دا وکښه مې ون ویلې چې مینه سره بډې وای په مینه باندې بډې نه لګي ګوره پام کو مینه دسي کسان لري ثانک یو مې ون زاسې زاسې ما سره بل لګا اوس راځه د تاسو پلیز یو کس نو نه نه مې ون لاړ شي پلیز نور ما باندې ګي سلام ما باندې ګي ډبل خون خو ګوره په ډبل کې سنایپ وکړ چې دوه برابر شي خان ډبل کې کاګا ماکینه نور چې سوای وای سیده کینا سیده راسته مای ون د دې ډبل غوکا یو خوند ورته وخی په ډبل کې دوه دوه برابر کیږي دوی می شي مای غلی ونه دی برو شي نه ګفتر لی ونه دی زما ګفتر شي دا اصل خراب شي ګفتر لی ونه ډبل ټاپ وکړه سن پلیز ډبل ټاپ ولا د سن ډبل ټاپ کم دی دوستانو ولی اخر ولی دوستانو ولی اخر ولی سیده سیده دوستانو مای ون په ډبل سابیلا کم آن سابیلا ڈیڈ ایڈ ٹوگیدر سابیلا پی آواز اور اغالی وانے دے برو جی ہاں اغالی وانے دے سابیلا راشا سابیلا کل دے سید مرجان ٹول پی آواز من یو کستے ما پرک دائی سید مرجان دیدے چلی گی یار جان سید مرجانا سابیل مایوان زندہ باد سابیلا سابیلا کم آن کل ڈبل نا کار وخلے ڈبل نا کار وخلے سنو ڈبل نا ڈبل نا ڈبل نا مخکله مخکې پاسه پنشمنت وکه پاسه ایب جی رضی کسان رضی ان شاء الله جسٹ ویټ اوکی کسان پاسه مخکله مخکې وکه نه شي ګټلای اوف سبي دا راشه کنه مایوان ثانک یو مایوان ثانک یو پوی ګل چې کسان د شیا کو مایوان لسه زمره راغی کار کیم د بیچاره په کار کې دی زه وزر ته خایم بیا راغلی د لایف ته زه به تا بده مایوان ته زبر دا ټول ټول دې شیر کنه چلیږي زما کسره نه چلیږي نن شپه دې پوسه کوي بس پرون می څنګه وټه کولې پرون می څنګه وټه کولې نه زه وټه کولم پرون می څنګه وټه کولې هغه پرم مې ون پنه منټ دې څنګه مړه کړې خدا کله دې دا کله دې ا دې ور کله کله دې ابا ابا ور وان سه مننه برو قربان شه فرج دې وټه کولم سابیلا راشه سابیلا کینا اول کی مې ون نو اخر کی دې ولې د سهل دې درمانی جوړ کټول پنشمنت نه بتا وکړه دوستانو تاسو کسانی ټول لاشي مایوان در سره فالو کړئ تاسو ټول نه مننه مایوان چې نه نه ان شاء الله غټل شو پرون می پنشمنتونه کې مړه کړی و ا پرون می پنشمنتونه کې مړه کړی و سری ری وهاله خو چې مایوان دا ورسې د تام ولید زور دی بیا ولید چې به بوس نن دی پوستکه یو واسه ما منګلا دوستانو ستاسو ټول نه مننه ژوندۍ اوسئ قربان شئ ته ګټو ان شاء الله ته ګټو باندې باذن الله ته ګټو ولکړي مای وان تل ژوند منګاله سبیل ته وای چې فایر وک فایر ان دی اند دوستانو ستاسو ټول نه مننه ژوندۍ اوسئ افغان څنګه ته ورته مای وان دې سره غوته دا بالکل امدا سیدا پاسون ورور بالکل امدا سیدا بوم دا ټول کسان ته شیر کاست ټول کسان وی خو زما یو کس بلې خو مکه وبد مشي ولا یې قسم په خدای غره و بد ټکوم بس ولا و بد ټکوم زه یې ته ټکوم زه ولا و بد ټکوم سلام علیکم سلام سر سسرو سلام علیکم سلام څنګه مینا بالکل فهم دوستانو ایف جی بالکل انداز څنګه نه دی برو نه پیږي څنګه دې ډبل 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 کیوست دی بس نه پونه کړی مروه دې سشوا مروه مروه نه چلیږي کیا ہویا سرورو
ما درته ويلجي خلق رزيز سارة وارداي امجل ما درته ويلجي كاساندرا دي بيو بيا كاغا ناس تي خلبه دي بيا بندوي ما درته ويلجي خلق رزي كنا ما درته ويل تاكي بتران انت نور كوي دي ار ويري سمول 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 دوستان ټول سره ورته زرو نام سارو په خپل ځان کار لري لاشه مصروف ما درته ویل چې ګوره حالات دي خرابيږي مکوا بیا هم چیلنج در کوم چې د میوان سره ما درته ویل چې ګوره حالات دي خرابيږي ګوره مکوا ثانک یو میوان میوان زنده باد اوس درې ورته وای ثانک یو میوان میوان ته وای چې ځان مړکا ځان مړکا شبیش رو فکر ده یو ما و گتو یو تا و گتو دا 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 لاره شا لایف دی بند که لاره شا لاره نشی گتو لی زا لاره شا لاره شا ولا گورا پنشمنت سخت دی گورا ولا مرا با دی کم وکا میوان سره نشی کم وخلا مای کو گورا زا لاره شا غادی بختر دی ماب کوام دی زا لاره شا زان کومه لاره شا خوزا مرا کوام دی پنشمنت دی زا لاره شا کومه زا اوکی راش شا زان راش میوان او کما ته چاو ول کنا چې ما پې کا کنا سبیلا کدی ونه کړو افغان صاحب سرورو قربان نشي ګټلې غي تالي وکړه تالي دی وکړه کما ته چاو ول چې ما پې کا کنا کما ته کوم یو کس ولي کل چې ما پې کا کنا دلته خپل ټلیفون خچ پچ کوم بس خپل ټلیفون سره داسې خچ پچ کوم خچ پچ مایوان دا د نوره کې مایوان په ډبل کې سنای وکړه خا په ډبل کې اوه هو دالي وناي دالي وناي دالي وناي دالي دالي وناي دالي وناي ماي وان فويجي دالي وناي دالي ماي وان ده تاسف خراب دي ثانك يو ماي وان سكور غورا سكور غورا نيشي لي دالي ثانك يو ماي وان